أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید وایم. ډیر ویورز مونږ شروع کړی و د کلاس 7 انګلیش په دې کې مونږ فرست چپټر اپلوډ کړی و. په سیکنډ چپټر کې مونږ یو پارټ اپلوډ کړی و. اوس رالو مونږ سیکنډ پارټ ته. سیکنډ پارټ کې به مونږ وایو A visit to Kevla Mines a natural wonder. A visit to Kevla Mines مطلب دا دی چکر کوم ځای کې ته کیوړا ماینز دا د نمک د مالګې یو کان دی او دا څه شی دی یو نیچرل ونډر دی یو عجوبه ده. په دې سبق کې ټوټل د یو سفر په باره کې بحث شوی دی او هغه سفر شوی دی یو ماین ته او دا ماین نوم څه دی کیوړا ماین کوم چې په جهلم کې واقع دی. نو په دې سبق کې ټوټل د هغې هغه حالات یې ډسکس کړلي. بهرحال مونږ ځو د سبق سایډ ته ګریمر سایډ ته وکیبلري سایډ ته به لاړ شو. Read the given words, look up their meaning in authentic dictionary, also identify their world class. اول ورکړی دی پیسینیټ. پیسینیټ مطلب دلچسپ. پیسینیټ پیسینیټډ پیسینیټډ دا اصل کې زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره ورب دی. نو تاسو په ورډ کلاس کې به څه ولیکئ دلته به ولیکئ ورب. او معنی څه شوه پیسینیټ مطلب to attract and hold the attention of someone deeply. څه مطلب کشش او رانیول د یو کس توجه په ژورتیا سره دا د دې معنی شوه. بیا ټنل ورکړی نو ټنل ناون دی صحیح شوه. نو دا څه شی یو انډرګراوند یا انکلوز پیسیج وی وي. څه مطلب په یو غار کې دننه یوه لار وي. سټنینګ مطلب څه دلچسپ بهترین. نو دا اصل کې زموږ سره دا سره ایڈجکټیو دی صفت دی صحیح شو. او د سټنینګ مطلب دی ایکسټریملی امپریسیو آر اټریکټیو. شانې بلې ورکړی یوټیلایز. یوټیلایز خرج کول دا زموږ سره ورب دی to make use of something effectively. captivating یا captivating دا زموږ سره ایڈجکټیو دی او د دې مطلب څه دی اټریکټیو. نیکسټ دی فینومینا حالات ته وایي. نو دا ناون دی او فینومینا مطلب دی ریمارکیبل ایونٹ اور فیکٹ دیٹ کین بی ابزرved. یو تاریخي واقعه یا یو داسې حقیقت یو داسې کار چې هغه موږ ابزرو کولی شو. بیا نیکسټ ورکړی مانومنټس. مانومنټس چې دی دا زموږ سره څه شی دی دا ناون دی او دا هغه بیلډینګ ته وایي کومه چې پخوانه خلکو سازي کړي یو انتهایي د انسان په ذهن کې د هغې په باره کې نه راځي. لکه فار اګزامپل دیوار چین شو. بریلیینټلی دا ایډورب دی صحیح شوه. ال وای چې کوم ځای کې راغلی نو دا به ایډورب وي. او مطلب څه امپریسیو انټیلیجنټ مینر. امیزمنټ. امیزمنټ مطلب څه دا ناون دی او د دې مطلب د سرپرایز حیران کن. ایکمولیټس دا ورب دی جمع کولو ته وایي to collect some things. او دغه شانې نیکسټ یې ورکړی سووینایر. سووینیر مطلب دا ناون دی او از ا ریمایندر چې کله ته یو څیز د ځان سره یاد ساتي نو دې ته سووینیر وایي. بیا بحث کړی دی په سفکس باندې. سفکس داسې چې کله موږ روټ ورډ ته یو بل ورډ ایډ کړو او معنی بدله شي نو دې ته موږ څه وایو سفکس. لږ وګورئ سیچویټو دا ورب دی خو که د دې سره ټي آی او ان دې ولیکو نو دا سیچویشن شو او دا کنورټ شو ناون ته صحیح شوه. یا د دې سیچویشن سره ای ال ولګو نو سیچویشنل دا ایډجکټیو ته کنورټ شو. نو دا ټي آی او ان یا دا ای ال چې دی دا د دې مخکیني لفظ سره وروسته موږ ولول نو دې ته سفکس وایي. دې ته لاحقه وایي. دلته یې څه ورډز ورکړلي د ټکسټ نه راغوستي دي سبق نه د هغې دپاره ټي آی او ان دا ایډ کول غواړي دلته د دې نه به نوی ورډ ساز شي او بیا وګورئ چې د دې نه څه ساز شو
نو ګوره اکسایټ دا ورب دی او که چېرته څه ورسره ولګي اکسایټمنټ به شي اکسایټمنټ نو اکسایټمنټ چې کله دا شو نو یاد ساتئ دا ناون شو بیا ویزډم نو دې ټایم کې دا ناون دی خو بیا به څه شي بیا هم زموږ سره ناون دی هوښیار چې ورته بیا اډاپشن بس په دې ټایم کې ورب دی بیا به ناون شي بیا ایمیجنري خیالي چې ورته وایي نو اوس ورب دی بیا به دا موږ سره کنورټ شي صفت ته بیا کریسټل دا زموږ سره ناون دی کریسټلایز چې شي نو دا به کنورټ شي ورب ته بیا ماینر دی نو اوس دا وړوکي ته وایي صفت دی خو که چېرته ته ورڅخه ماینارټي ولګي دا بیا زموږ سره اقلیت والا چې کومه خلک یې هغې دپاره استعمالېږي کوم خلک چې بهر ملک نه راغلي زموږ په ملک کې اوسېږي یا په بهر ځای کې اوسېږي صحیح شوه دې ته وایي اقلیت forms and degree of adjective د adjective د اسم صفت درې فارمز دي regular adjective irregular absolute adjective او دا شانې ډګریانې درې دي positive degree comparative degree او superlative degree اوکې regular adjectives هغه دي چې د هغه سازي د هغې comparative degree او superlative degree سازیږي په څه باندې د ER په اضافه باندې او بیا زموږ سره superlative degree چې دی هغه په EST ورسره سازیږي لکه ګورئ ټال دا زموږ سره څه دی دا adjective دی څه شوه د دې comparative degree به څه شي ټالر او بیا به superlative degree ټالیس شي big bigger biggest نو دا زموږ سره داسې adjective دی چې د دې دویمه او دریمه چې کومه ډګري ده هغه سازیږي په ER او په ES باندې نو داسې قسمه adjective ته وایي regular irregular هغه چې د هغې comparative او superlative degree هغه په ER باندې نه سازیږي او په ES باندې نه سازیږي لکه good better best صحیح شوه او absolute adjective هغه adjective دی چې د هغې comparative superlative اډوي نه لکه فار اگزامپل پرفیکټ یونیک او بل ډیډ د دې سره زموږ د دې سره ډګریانې نشته comparative او بل superlative degree پکې نشته بیا ډګریانې درې دي positive degree comparative degree او superlative degree positive degree چې کومه ده دا صرف simplest فارم دی د چا د adjective ساده فارم دی لکه ټال شو بیوټیفول شو یا پاس شو comparative کې په دې کې به په دوو څیزونو کې موږ موازنه کوو لکه ټال او ټالر د هغې نه لږ اوږد بیوټیفول او مور بیوټیفول د هغې نه ډېر ښایسته فاسټ او فاسټر د هغې نه ډېر تیز سوپرلیټیو ډګري دا د ټول نه اعلی ډګري ده اوچته ډګري ده لکه ټال یو شو ټالر دو شو ټالیس شو دا د ټول نه اوږد صحیح شوه بیوټیفول مور بیوټیفول او موست بیوټیفول پاس فاسټر فاسټیسټ د دې نه پس زموږ سره ورکړي filling the blanks with the correct form of adjective given in the bracket based on the context of the sentence. The first one is done for you. The salt mine was deeper. په دې کې زموږ سره دا adjective ولګېدو deep او deeper. The ear inside the salt mine. salty mine. دا به شي next. We walk along the narrow. خو نور نشي نو narrow. path په دې کې ولګي the salt formation in the mine is more fascinating next E number the restricted part of the mine was off limits to visitor or F number our guide pointed out the shiny بس دقه صحیح دی دې کې changes مراولي the worker in the mine wore یعنی هغه څه اغوستی نو هیلمټس نو کومه هیلمټس هارد هیلمټس هارد صحیح دی بالکل دغه واپس پکې ټیک دی
The mine tunnel were wide. Next موږ سره دی we enter a fascinating area. Fascinating area. The salt mine is a popular دقه صحیح دی بالکل. The view from the observing deck was breathtaking. Breathtaking دقه صحیح دی. او د دې نه پس به انشاءالله مونږ وایو په دې چپټر کې دریم پارت where I came from. Thanks for watching. والسلام.